زده چاپه دینه خبرې کوم ته پور فرحات خبرې کې او یا ما زما دغه تمرګری دی کم ځای کې د دغه کې 12 باندې کې 12 باندې کې تمرګری او او اغي دا د ستال نمبر را کړې دلته سره پروګرام مروګرام او اغي کې دی ګونو می ګونو دغه و کنه ها نو ما یې چیرې دا تاسو په سو پیسې دی د دې په سره خلې تاسو نوم سره یې زما نوم داوود داوود رقم ځای یو زه 400 مې جی یره دې تاسو خبره زه دغه کار ولې نه مخې خپه نشه داسې شغل خورلې دي ښا یره ما ته خو چا وې دا خکر قسم ګر دی او دغه نو ما دې د وځي دغه یره مرګري داسې خبره ده ما ته خو ته خې زه دارا قدردان او ډېر خو خلک ډېر پښتانه خلک د چارته ډېر خو خلک وي او صحیح اې دا خبره یې چې دی یو تیر خبرو کې نه پوښې کنه جی دا چې هر چا وې دا چې ګولې خورلې دي خګه په لګولې درته خسته به فاروق تی رشتہ دار دی فاروق تی کم فاروق ملکانان سی یره دانه په جن فاروق نه پېژنه خبره خپه نشه ښه ها ها او دا چا غلط نمبر دی تا ما ته خبرې داسې لکه قسم ګرو شان ښکاری نو زه کوم یره جنو ما خو تاسو ډېر په طریقه خبرو کې اوس یو مچ ته ولې کوی نشم ما خو تاسو نه عزت کوو ازا صحیح څو په طریقه خبرو کې نه بل چا لوي نه لري وای صحیح شو ته د سره خبرې وکړه ها یله که اوس مونږ بل چا لوي نه نه کړو استاد نه چاله لاس ډېر سی بد کړي انا کزنی مرور جانا نه خپه نشی دا ایمان کا سب ګره دا خبرې دا سب ګورو ګلار چړې په خپل کار مشر میگا وستا خزه کې پدواله لا سوار کوم ته زنیم کنه دا خزه کو نه وږي خزه کې مرانا مات کا خدا چللی چې دا هلو دا وادستا لا سپات کی او ته راضی کوړو دیخي او کوم دی بیا دا زمونږ شیرین کو راځي څوکې ته ولادت له شانی نه بیا غو ځای ښه زمونږ ته پکاره کنه نو دستا لا سروجه خوږی دی مونږ ته پکاره زما لا شي کار نه کوي نو بس تا شي کار نه کوي زما خزي شي کار خو کوي کرا کوته پکې دغه چې کوڅه چې پته نه کیږي سره خوږي کوڅه چل دي وستا خزه د پولو خجو کوم ته خجي زما خو خبره ورا خبره داسې چې زما خو بیا د خزي غرب نیم سره کوڅه ما ته وي ځنه کنه ګور ما څنګه په طریقې پوي کې ها نن د خزي غرب نیم سره کوڅه ما ته وي ځنه کنه او استاد خزي غصم لري هو استاد خزي غدري جيره وکړه څنګه ته خجي خزه ما غدري جيره به شو خپل یې غو مو کنه یا استاد په خانه ده نوړم د سړي بچنه جوړيږي کنه ها اند سړي ځنه جوړيږي نه نه تم ما ته ډېر بره لکه په خو کې پرې لمړ یا استاد په مخ برکه غم شرمړې مو کوم سړي ځنه نه یو اته وګورې ډېر غټ شي دی ګوري وستا مړې مو کوم ته خجي خجي غجي غجي او غایا مړې مو غایا دیک برا لکل پا خیزا و دا مور کوسی پا سپیروان زن دیگونه نکنه نه نه تو مال دیک پا خی بغیر تا نمو دا دیگونه نپا خو گورا مطمئن یو پیرا پوی که جرک از دیگونه والا نینا دا خز چور دیو غیم سرای خیزا تو قصبگر سالی قصبگر دا مور دی کوسی دا مور دی کوسی کسا قصبگری تو مول دا مور دی کوسی دا مور دی کوسی قصبگر نه دا مور دی کوسی ډیر خراب خلک لکه ته وړي په دې ته خاندانې منډن د کنګرې بچیا ته ډیر په دې ته وړي یا پونی زم طلاق کړي ټول عمر د کونه ور کړې ته ځانته پښتون وې ها ته دا څنګه د چارته دی پښتون د چارته دی خلک خدای دونه مهلس نه کی ته ماته په پاتې کوم د ښکارې یار مونږ جولاګان یو ته قصب غري ون جولان چې خدای خبر بل محکمې والا د ښکارې دې غونډې د کومې محکمې والا هغه جولاګان والا د ښکارې ها ها هغه والا شو خدای دې ګونه وتون د پخې وستا په خانه داري منډه دي ګونواله نیم ونه نه ته قسم ګر سړی خامغه ما ته ګور چې مال چا نمبر راکړي اوس به دغه وخت مو منډه ته ما ته دا خبره کړې واده کې به وسکو انګه دا خور کوسه په دې واده کړو باندې غن ته خجي ها اینه زما دا غن دا سره ښه دي کې سونو دغه راځي مړه مې پکې سونو راځي دغه پکې سونو راځي سونو کې د مور کوسه سونو کې د خور کوسه په کې راځي زه به سودا راوړم او ته کم دې کې چې زه تاسو درشم خیر ته وځ خپل ګاډي کې راولم یا دا مور کوسته غم زنیم کنه سړی بچی شه کنه تا خبره زما ډیر زیات خو وا تا په خاندان منډم زته زنیم کنه یار قصب ګر سړی وستا کوستا غجوله خو غم زنیم کنه خزه غوخه سونه باندې کو غوخه پکې سونه وستا کوستا غجوله خو غم د جوله کی په خبره پويږي جولاګان یې راځل نه کنه جولاګان اصل نه جولاګان د چا څه دي خلک خو دي جولاګان کنيانو بی غیرتو ها
په خبره نه پوهېږې که نه ځم طلاق و لور کوسو لور غورو خبره واره دا مور دی کوسه دا روجې راله روجې پکې څونه راځي مې پکې څونه راځي غوښه پکې څونه راځي خشاک څونه راوړو ته مونږ ته دا پوره ډیټیل وایه خشاک دې د مور د کوسو مره راوړه روجې د خور د کوسو مره راوړه اوبه پکې د خور د کوسو مره واچوه او مالګه پکې د مور د کوسو مره واچوه ستا په خاندانې ومنم ستا مړي وږیم د سړي بچی خو نه وي که نه ښه ده بل څوک قصبګر راته وایه چې ته نه راځې بل څوک قصبګر راته وایه قصب ه موبائل نہ ماتا خپل کاری تو اس میں موبائل پیسی تا نہ چوری سے بل سوکرو لے گا ہیلو نمور دے کوسو ہیلو نمور دے کوسو دیکھ بغیر پاسے نمور دے کوسو خادم بس بن کزا قصب گرا قصب گر بدے پلاری قصب گر بدے نیکی قصب گر بدے خانداری قصب گر بدے قصب گر بدے گاونڈیانی وستا پا مبرک خبر ہو رہا من جو لگانی من دا دا غسلی دا سادارے من دا گانڈو من پخپل دا قصب کونو شرمی گو خاندانی